سلامونه ډیرو درنو قدرمنو لیدونکو، هیله لرم چې تاسو ټول جوړ او روغ اوسئ. دوستانو بیا هم اجمل شهاب مې تاسو په درنه چوپړ کې حاضر یم. دوستانو په نوې ویډیو کې زه تاسو ته د ښه مې څنګه کولای شئ تاسو د افغان ټي وی چینلز اپلیکیشن سي د پلی سٹور کې سي د هغه نه څنګه تاسو کولای شئ استفاده وکړئ، نو حتما ویډیو تر پایه پورې وګورئ. بیا هم دوستان تاسو ته خیر اخلاص وایم. دوستانو که چیرې دا ویډیو تر پایه پورې تاسو موږ سره پاتې شئ، د ویډیو پایه کې به زه تاسو ته یو کوډ درکړم، پرومو کوډ دی چې تاسو کولای شئ زموږ په افغان ټي وی چینل په اپلیکیشن کې استفاده ترنه وکړئ او ټول اعلانونه کوم چې دي هغه ترنه لرې کړئ. که ویډیو تر پایه پورې وګورئ نو هغه به هم تاسو ته لاسته راشي. نو پلی سټور ته به لاړ شو، اوله کې به زه تاسو ته وښیم څرنګه یې انسټالوی شئ. دلته به ولیکئ افغان ټي وی چینل، څرنګه چې تاسو ګورئ ما افغان ټي وی چینل لیکلی، دا زموږ لوګو د افغان ټي وی چینل، همدارنګه افغان ټي وی چینل دا نوم دی، 50,000 ډاونلوډز لري، همدارنګه ما خپل اجمل شهاب جوړ کړی دی. نو تاسو به په دې کې لږ وکړئ، بیا انسټال بټن باندې به کېږئ. له ټول نه د مخه دوستانو که چیرې دا اپلیکیشن مو خوښ شي نو سل په سلو کې تاسو کولای شئ دې ته 15 سټار ورکړئ که چیرې مو خوښ شي، او که نه بیا هم ستاسو خپله خوښه. نو یو څو دقیقې به انتظار وکړئ، یو څو سیکنډ ته چې کله انسټال شي نو تاسو به اوپن بټن کېږئ. نو دوستانو وګورئ چې انسټال شي، په اوپن بټن باندې به کېږو. شکل مو انسټال کړو دوستان، تاسو دمانده امنیتي پوښتنه وکړي 15+3 څوک کې، نو تاسو به خپل ځواب ورته ولیکئ، هغه به زه تاسو ته دلته ښیم. نه خپله 15+3 اته کېږي، اته دلته ورته ولیکئ او بیا سب بټن کېکاږئ، هغه به تاسو جواب سي او تاسو به وشي کولی اپلیکیشن ته ورداخله شئ. سب بټن باندې مو چې کله کېکاږئ نو تاسو به وکولی شئ وګورئ دلته اعلانونه همدارنګه هغه راځي. تاسو په دې یس بټن کېکاږئ، که چیرې نو باندې کېکاږئ نو هغه هم کولی شئ. یس بټن باندې به کېکاږو. ټیکله مو کېږه دوستان، تاسو کولای شئ وګورئ بدون کوم هغه نه، تاسو کولای شئ هر تلویزیون چې غواړئ وګورئ. اوس مثال په توګه زه غواړم هیواد وګورم، هیواد باندې به کېږي په دې بټن کېږي، نو تاسو به وګورئ چې دا تاسو ته اپلای کېږي بدون کوم مشکل نه. نور تلویزیونونه به هم زه تاسو ته در وښیم. همدارنګه زه غواړم خورشید وګورم، دا به هم تاسو ته زه پلی کړم. کیک هغه پی او خورشید به تاسو ته پلی شي بدون کوم مشکل نه. نو دا هم همدارنګه په دې ډول بعضې دوستانو ویلي چې بعضې تلویزیون نه پلی کېږي نه. هغه دوستانو که چیرې تاسو غواړئ دا د کرکټ د دې لپاره چې ډېر مینهوال لري او هر یو غواړي چې دا کرکټ وګوري په سرور باندې ډېر زور راځي، نو هغه لپاره موږ په هغې کې بعضې نور اعلانونه پکې ور اچولي دي. نو د هغه لپاره باید تاسو 40 سیکنډ اعلان ته انتظار وکړئ او تاسو ته به بیا پلی شي. بغیر د هغه نه، دا د کرکټ نه بغیر چې کوم تلویزیون نه دي، تاسو کولای شئ هر یو بدون له دې نه چې 40 سیکنډ ته انتظار ورته وکړئ وګورئ. نو مثال په توګه زه اوس تاسو ته ښیم، سټار سپورټ ته که چیرې لاړ شئ، کله آی پی ایل یا دا نورې لوبي یا د انډیا لوبي یا دا نورې لوبي، نو که چیرې تاسو په بلې بټن باندې کېکاږئ تاسو به وګورئ په مختلفو کیفیتونو باندې موږ دا تاسو ته اچولي. دا په سرور باندې ډېر زور راولي، نو د هغه لپاره موږ باید د هغه سرور مینټین کړو او همدغه هغه اپ ټو ډیټ وساتو. د هغه لپاره موږ هغه 40 سیکنډ اعلان باید تاسو وګورئ، بیا وروسته له هغه نه تاسو کولی شئ هغه تلویزیون پلی کړئ. اوس مثال په توګه زه غواړم دا یو پلی کړم، دا HD یو. که چیرې انټرنیټ مو ښه وي نو د دې نه استفاده وکړئ، که چیرې انټرنیټ مو ضعیف وي نو تاسو کولی شئ له نورو وړو کیفیتونو نه استفاده وکړئ. زه په دې بټن کېکاږم، چې کله مو کېکاږله نو دا تاسو به دلته دوه آپشن راسي، یو د دې چې د میاشتنی وړاندیز په وړاندې تاسو کولای شئ له دې نه استفاده وکړئ او ټول اعلانونه بدون له دې نه چې تاسو انتظار وکړئ او اعلان بې ځایه اعلانونه راسي، تاسو ته تاسو کولای شئ له دې نه استفاده وکړئ او هغه به پلی کړئ. همدارنګه بل دا دی چې اعلان وګورئ او تاسو ته به ویډیو پلی شي دا کوم تلویزیون چې تاسو غواړئ. 40 سیکنډ اعلان دی، اما مهم دا دی پکې اعلان تر پایه پورې وګورئ. زه باید تاسو ته در وښیم چې څرنګه اوله کې بدون له دې نه چې تاسو پیسې ورکړئ دا تلویزیونونه یا لوبې یا همدارنګه بعضې نور شیان وګورئ. نو تاسو به په دې کېکاږئ، چې کله مو کېکاږله تاسو به وګورئ دلته کله اعلان کې 9 سیکنډ راځي، کله 10 سیکنډ راځي، کله 8 سیکنډ راځي. نو دا اعلان تر پایه پورې وګورئ حتما. که چیرې تر پایه پورې ونه ګورئ نو تاسو بیا نشئ کولای هغه ویډیو پلی کړئ. نو کله چې دا تر پایه اعلان تر پایه پورې ورسېده، تاسو په دې بټن کېکاږئ. په دې کې دوباره کوم اعلان دلته وګورئ، دا نور ستوري لري، دا په دې معنی چې په دې کې اعلان 40 سیکنډ اعلان تاسو ته راځي. وګورئ دا
تمام دا اوس چې پلی کړه 60 سکند اعلان پی راغی، اوس که دوباره پی پلی کو دا بدون له کوم مشکل نه تاسو ته پلی کوي. اوس به دا یو پلی کړه، دا تاسو ګورئ دوستانو تاسو ته پلی کوي بدون له کوم مشکل نه. او بعض دوستانو ویلي دي چې بعضې وخت تلویزیون نه کار کوي، بعضې وخت کار نه کوي، همیشه دوستانو کار کوي، کله کله په سرور کې طبعاً چې مشکلات وي یو کار نه کاوه، اوس د هاټ سټار دی یا سټار سپورټ دی بل یو آسټرو کرکټ استفاده وکړي او یا هم همدارنګه ویلو نه استفاده وکړي تاسو کولای شئ دا وګورئ. نو دا هم یو مثال و، همدارنګه که چیرې غواړئ بل یو کلیک وکړي هغه هم تاسو کولای شئ ورڅخه استفاده وکړئ. وزه بل یو غواړم د آسټرو کرکټ، په دې کې هم کرکټ همیشه په دې باندې دغه بې ځایه اعلانونه که چیرې تاسو غواړئ لرې کړئ نو تاسو د میاشتنی وړاندیز په وړاندې دا کولای شئ لرې کړئ. زه په دې بټن کې کاږم، بیا هم ګورئ ټولو کې ستوري دي، دا په دې معنی چې 60 سکنډه کېدای شي اعلان پکې راسي. نو زه غواړم دا ځل بل یو ډېر کوم کیفیت چې ډېر وړ دی نو هغه نه استفاده وکړم، د 360 نه چې انټرنیټ مو که چیرې ضعیف وي نو له دې نه استفاده وکړئ. دا پلی کړم په دې کې بیا هم په رایگان بڼه باندې او یا هم په مفت باندې غواړم وګورم، دا په دې کلیک وکړئ او بیا انتظار وکړئ 10 سکنډ یا 15 کله 60 سکنډ یې، نو تاسو باید انتظار ورته وکړئ. زه به انتظار ورته وکړم، بیا به په دې بټن کې کاږئ چې کله پای ته ورسېده وګورئ، پای ته ورسېده اوس په دې بټن کې کاږئ، دا به کلوز کړئ. چې کله کلوز کړئ وګورئ دلته کوم ستوری سوا غل لرې شه، دا وګورئ دوستانو تاسو کولای شئ بدون کوم مشکل نه هر تلویزیون چې تاسو غواړئ پلی کړئ. نو اوس به دوستانو زه تاسو ته در وښیم چې څنګه تاسو کولای شئ د میاشتنی وړاندیز په وړاندې دا فعاله کړئ او دغه کوم اعلانونه چې دي او یا هم همدارنګه بعضې نور شیان چې دي هغه له دې ځای څخه لرې کړئ. اوس مثال دغه اعلانونه دي، دا لاندې دا څنګه لرې کړئ، یا 60 سکنډه اعلان چې راځي دا څنګه لرې کړئ. نو دا دوستانو که چېرې تاسو وړاندیز فعاله کړئ تاسو کولای شئ دا ډېر په اسانه باندې وشکړئ. نو له ټولو نه د مخه که چېرې غواړئ فعاله کړئ نو تاسو به په دې بټن کې کاږئ. تاسو مستقیم هم کولای شئ له ټولو نه د مخه لاګین شئ، چې کله ساين اپ شئ چې کله غواړئ دې بټن باندې کې کاږئ او اوله کې او تاسو کولای شئ که چېرې شمیره لرئ هغه نه استفاده کولای شئ، که چېرې له ګوګل نه، خو زه خپل له ګوګل نه استفاده کوم. دوباره به په همدې بټن کې کاږئ، چې کله مو کې کاږله دلته په دې بټن باندې به کې کاږئ سبسکرایب بټن، چې کله مو کې کاږله نو دلته تاسو ته به سبسکرایب ناو باندې کې کاږئ. کله مو کې کاږله بیا په ګوګل پلی باندې کلک وکړئ، ګوګل پلی کې تاسو ته به نور آپشنونه راسي دوستانو، چې دغسې آپشنونه به تاسو ته راسي. تاسو کولای شئ خپل کریډیټ کارډ او یا هم ډیبیټ کارډ لرئ هغه استفاده وکړئ، او یا هم له پیپال نه تاسو غواړئ دا پیسې ورکړئ هغه هم تاسو کولای شئ. وزه غواړم د کریډیټ کارډ نه استفاده وکړم، کریډیټ کارډ باندې به کې کاږئ. کله مو کې کاږله دلته خپل معلومات کوم ډیټیلز غواړي، یا کارډ نمبر دی، یا هم بعضې نور معلومات دي هغه تاسو ور داخله کړئ. دلته نه ښکاره کوي په دې خاطر د سکیورټي له هغه لپاره، نو هغه به تاسو ور داخله کوي. نو دوستانو چې کله تاسو خپل کارډ یا کریډیټ کارډ چې وو هغه مو چې کله ور اضافه کړئ نو تاسو کولای شئ له دې ځای څخه سبسکرایب وکړئ. په دې سبسکرایب بټن به کې کاږئ، خو مخکې له دې نه چې تاسو په دې سبسکرایب بټن کې کاږئ نو دوستانو تاسو به راسئ دغه بټن باندې به کې کاږئ، او په دې کې تاسو ته دا نور آپشنونه څرنګه چې تاسو ما تاسو ته ویلي وو چې تاسو ته به په آخره دې ویډیو کې زه تاسو ته هغه کوډ درکوم، هغه دغه کوډ دی تاسو کولای شئ استفاده وکړئ. دا ډېر کم وخت لپاره دی، استفاده ترې نه وکړئ. که چېرې مو خوښ شه بیا تاسو کولای شئ اپګریډ کړئ، او که چېرې مو خوښ نه شه نو بیا ترې نه پرېږدئ، هېڅ خبره نشته. خو له ټولو نه د مخه تاسو باید دا کوم کارډ چې لرئ دې نه استفاده وکړئ، او که چېرې دا ویزا کارډ استفاده نه کړئ، اضافه دلته نه کړئ، نو تاسو د دې نه نشئ کولای. دا کوم کوډ چې زه تاسو ته درکوم دا صرف د 15 ورځو تاسو لپاره کار کوي، او د اول ځل لپاره چې تاسو دا اپګریډ کوئ زموږ هغه ته، نو تاسو کولای شئ له دې نه استفاده وکړئ. نو زه غواړم ریډیم کوډ په دې باندې کې کاږم، په دې دا کوم کوډ له دې نه مخکې له دې نه چې تاسو پیسې ورکړئ تاسو به دلته دا کوم ولیکئ، اجمل به ولیکئ اجمل، او په څنګ کې به تاسو شل ورته ولیکئ اجمل شل. دا کوډ به زه تاسو ته لاندې ولیکم، له دې نه استفاده تاسو کولای شئ. تاسو ته به 15 ورځې رایگان بدون له دې نه چې تاسو نه پیسې وغواړي اپلیکیشن نه کوم اعلانات چې دي هغه ټول لرې کړئ، او که چېرې مو خوښ وو اپګریډ کړئ
وروسته له 15 ورځې نه او کچیر مخخ نه ونو تاسو کولای شئ دوباره کنسل کړئ. نو زه دا غواړم ریډیم کما ریډیم باندې بکی کاږي کچیر کی کاږي نو تاسو ته وګورئ 15 ورځې تاسو ته ټرایل درکړي اپلیکیشن بدون اعلان نه استفاده ته نه وکړئ کنټینیو باندې کی کاږي تاسو ګورئ دا تاسو ته وایي چې وروسته له نهم تاریخ نه یا هم همدارنګه وروسته له 15 ورځو نه تاسو پیسې چارج کوي. نو که چیرې مو بیا خوښه نه وه نو تاسو کولی شئ هغه کنسل کړئ. سبسکرایب باندې به کې کاږئ چې کله سبسکرایب باندې کې کاږئ دا وګورئ پیمنټ سکسسفل بس هر څه وشول نو تانکس باندې به کې کاږئ یا آلویز یې کوئ هغه ستاسو خپله خوښه ده اوکې باندې کې کاږئ. تاسو وګورئ اوس دلته تاسو ته وایي چې سبسکرایب شوئ. زه غواړم که چیرې غواړئ دا دوباره دوستانو تاسو کنسل کړئ نو تاسو به له دې ځای څخه راوځئ دا خپل پلی سٹور ته بلاړ سي دا ډیر مهمه ده شاته بیرته لاړ سي کوم هغه ته چې د خپل اکاونټ ته نور هم شاته لاړ سي دلته خپل هغه چې دلته په دې کې لکو کړی د بټن باندې دلته به خپل ایمیل او هر څه ور داخله کړی تاسو وګورئ دلته سبسکرپشن باندې به کلک وکړئ. تاسو سبسکرپشن باندې وګورئ دلته ماته وایي چې تر نهمه تاریخه پورې دا رایگان دی او وروسته له نهم تاریخ نه به ته پیسې ورکوي. نو همدارنګه هر یو لپاره به دا کوم وړاندیز دی د 15 ورځو لپاره هغه وي وروسته له 15 ورځو نه دا غیر فعاله کیږي او که چیرې مو خوښه نه وه نو تاسو کولی شئ له دې ځای څخه یې کنسل کړئ. مثال زه دا غواړم او په دې باندې کې کاږئ که چیرې مو کې کاږله مستقیم تاسو کولی شئ له دې ځای نه په دې بټن کې کاږئ دا کنسل بټن او له دې ځای څخه به دا کنسل شي. ډیر مهمه ده چې دا تاسو ته یاد وي بغیر د هغه نه دوستانو نو راځئ اوس به دوباره وګرځو هغه ته دا مو یادونه وځي اجمال شل چې دی هغه کوډ نه چې تاسو 15 ورځې تاسو ته ټرایل درکوي بدون له هغه نه چې تاسو چارج کړي که چیرې مو اپلیکیشن خوښ شه نو تاسو کولی شئ بیا اپګریډ کړئ او که چیرې مو خوښ نه شه اعلانات به په هماغه خپل هغه باندې راسي او تاسو کولی شئ کنسل یې کړئ. نو اوس به زه تاسو ته وښیم چې څنګه اوس اپ ښکاري بدون له اعلاناتو نه. اوس به زه دوباره اپلیکیشن دوباره اوپن کړم یو وارې بند کړئ دوباره اوپن کړئ. نو تاسو وګورئ دوستانو ټول اعلانونه کوم چې دلته اعلان و په دامنځ کې اعلانونه و هغه ټول هغه کوم بې ځایه اعلانونه چې و هغه ټول لرې شول. اوس هر تلویزیون بدون له اعلان نه بدون له کوم مشکل نه تاسو کولی شئ پلی کړئ. اوس به نو ټول نه د مخ ولاړ سم د سټار سپورټ کلک وکړم همدارنګه هره کوالټي چې تاسو غواړئ کلک وکړئ پې تاسو به بدون له دې نه چې اعلان راسي انتظار وکړئ او همدارنګه بعضې نور هغه وکړئ تاسو کولی شئ پلی کړئ. همدارنګه هر یو چې تاسو غواړئ صرف پکې لږ وکړئ او تاسو ته به پلی کیږي. ټول بله خبره دا دوستانو که چیرې غواړئ تاسو دا خپل هغه سره هم وصل کړئ تلویزیون سره نو تاسو کولی شئ هغه له دې ځای څخه کولی شئ. خو تاسو باید همدغه کوم انټرنیټ سره چې تاسو ستاسو موبایل وصل دی همدغه انټرنیټ سره باید ستاسو هغه هم وصل وي. که چیرې وصل نه وي نو تاسو بیا نشئ کولی دا کاست کړئ خپل هغه ته. نو که چیرې لرئ او هغه کولی شئ نو تاسو کولی شئ دا تلویزیون خپل هغه سره وصل کړئ او بیا په دې کاست بټن باندې کیږئ هغه به تاسو ته وشئ کولی هغه کاست کړئ خپل تلویزیون ته هم. نو همدارنګه زه به نور تلویزیون هم تاسو ته پلی کړم چې اعلانونه نشته دي او صرف کلک کوئ او پلی کوي هر یو تا وګورئ مختلف کوالټیانې دي مختلف تلویزیونونه دي چې تاسو ته پلی کوم کار کوي. که دا هر تلویزیون دی صرف پی کلک وکړم نو تاسو ته پلی کوي آی پی ایل کې هر یو کلک پې وکړئ تاسو ته پلی کوي بدون له دې نه چې کوم مشکل وي هر یو چې تاسو غواړئ. یعنی تاسو اوس انتظار دې ته نشئ کولی دا مهمه نه ده چې تاسو ورته انتظار وکړئ او هر تلویزیون ته چې یا هم دغه بې ځایه اعلانونه تاسو ته دلته راسي. نو امید لرم دوستانو چې ویډیو تر پایه پورې موږ سره پاتې شوي وي او یو څه مو له دې ویډیو نه ترلاسه کړي وي. که چیرې کومه پوښتنه لرئ نو زه خپل ایمیل چې دی دلته تاسو ته پرېږدم هغه ایمیل کې تاسو ما سره کولی شئ مستقیما اړیکه ونیسئ او کومه پوښتنه لرئ او یا هم کوم هغه لرئ شخصي پوښتنه لرئ نو تاسو کولی شئ هغه له ما نه وپوښتئ. نو تر بیا مو چې زه اجمل شهاب ستاسو په درنه چوپړ کې حاضرېږم تاسو ټول په بخون کې خدای سپارم الله مو مرشه. که چیرې مو ویډیو خوښه شوې وي حتما یې ځان سره لایک کړئ او له ملګرو سره شریک کړئ. تر بیا مو چې زه اجمل شهاب ستاسو په درنه چوپړ کې حاضرېږم تاسو ټول په بخون کې خدای سپارم الله مو مرشه.